أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله غ تل تر تلا ژوندي ذات څخه پرته چې د کائناتو د نظام سمبالوونکی دی. په حقیقت کې هیڅ کوم بل خدای نشته. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراة والانجيل. هغه پر تا دا کتاب نازل کړی چې په حق راغلی دی او د هغو کتابونو رښتینه کوي چې له ده نه پخوا راوړل شوي وو. له دې نه مخکې هغه د انسانانو د هدایت لپاره تورات او انجیل نازل کړی دی. من قبل هدى للناس وانزل الفرقان ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. او هغه هغه محق لګلای دی چې د حق او د باطل توپیر خوون کړي. اوس چې کوم خلق د الله د فرمانونو له منلو نه انکار وکړي هغوی به ارومرو په سخته سزا اخته شي. الله د بې امانه زور څښتن او د بدو بدله ورکوونکی دی. الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. زمك أو آسمان كهيت شيء لالله نبت ندي. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. دا خو همغه دی چې د میندو په ګیرو کې ستاسې صورتونه چې څنګه یې خوښوي هغسې جوړوي. له هغه مقتدر حکمت والانه پرته بل هیڅ خدای نشته. الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. هماغه خدای دی چې دا کتاب یې پر تا نازل کړی دی. په دې کتاب کې دوه ډوله آیاتونه دي، یو محکمات چې د کتاب اصلي بنسټ دی او بل متشابهات. د کومو خلکو په زړونو کې چې کوږوالی دی هغوی د فتنې راوړلو لپاره تل په همدې متشابهاتو پسې ګرځي او هغو ته د معنا برابرولو هڅه کوي، په داسې حال کې چې د هغو په حقیقي معنا له الله نه پرته بل هیڅوک نه پوهیږي. د دې پر خلاف کوم خلک چې پاخه عالمان دي هغوی وایي چې موږ پر هغو ټولو ایمان لرو، دا ټول زموږ د رب له لوري دي. او رښتیا دا ده چې له یو شي څخه صحیح درس صرف د پوهې خاوندان اخلي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. هغوی له الله نه دا دعا کوي چې پروردګاره، کله چې تا موږ پر سمه لاره خوځولي یو نو بیا مو هیڅکله زړونه مه کږوه، موږ ته د خپلې پیرزوینې له زیرمې نه رحمت را په برخه کړه چې همدا ته حقیقي لورونکی. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیه ان
الله لا يخلف الميعاد. پروردگار ته ارو مرو یو ورځ د ټولو خلکو غونډونکې چې د هغې په راتګ کې هیڅ شک نشته، ته هیڅکله د خپلې وعدې نه اوښتونکی نه یې. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار. کوم خلکو چې د کفر چلند غوره کړی دی هغو ته به د الله په مقابله کې نه د هغو مال څه په دردو خوري نه اولاد، هغوی به د دوزخ د سون موادو ګرځي. كذب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. ده هو عاقبت به همغسی شی لکه ده فرعون ده ملگرو او لهغون ده مخکنی و سرکشانو چه ده خدای آیاتون دروغ گنل، نتیجه داشوه چه الله غوی پخپل و گناهونو ونیول او حق خبر داده چه الله ده سختی سزا ورکون کرده. قل للذین کفروا ستغلبون و تحشرون الى جهنم و بئس المهاد. نو ای محمد، کوم خلکو چې ستا د دعوت له منلو نه انکار کړی دی هغو ته ووایه چې هغه وخت نږدې دی چې تاسې به مغلوب شئ او د دوزخ لوري ته به په منډه منډه ورشئ او دوزخ ډیر بد استوګنځای دی. قد کان لکم آیة فی فئتین التقتا فئة تقاتل فی سبیل الله و اخرى کافرة يرونهم مثلیهم رأی العین والله يؤید بنصره من یشاء ان فی ذلك لعبرة لأولی الابصار. ستاسې لپاره په هغو دو ډلو کې د عبرت یوه نښه وه چې په بدر کې یوه له بلې سره په جنګ شولې، یوه ډله د خدای په لار کې جنګېدله او بله ډله د کافرانو وه. لیدونکو د سر په سترګو لیدل چې د کفارو ډله د مسلمانانو د ډلې دوه چنده ده، خو نتیجه یې ثابته کړه چې د الله چې چاته خوښه شي په خپل بری او نصرت ورسره مرسته کوي. د بصیرت خاوندانو لپاره په دې کې ستر درس پروت دی. زین للناس حب الشهوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عند حسن المآب. د خلکو لپاره نفسي غوښتنې، ښځې، اولادونه، د سرو سپینو زرو زیرمې، نښه شوي آسونه، څاروي او کروندې د ډېرې مینې وړ ګرځول شوي دي، خو دا هر څه د څو ورځې دنیاوي ژوندانه وسایل دي. په حقیقت کې چې کوم ډېر ښه استوګنځای دی هغه له الله سره دی. قل أنبئكم بخير ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. ويزيد روحهم شلدين دير خشايد سلاي د هغو خلکو لپاره چې د پرهیزګارۍ چلند غوره کړي، د هغو له رب سره باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي، هلته به د تل لپاره اوسیدونکي وي، سپېڅلې مېرمنې به یې ملګري وي او د الله د رضا په ګټلو به سر لوړي وي. الله د خپلو بندګانو کړو وړه په ښه شان ویني. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. دا هغه خلق دي چې وایي پروردگار مونږ ایمان را وړی زمونږ له ګناهونو څخه را تیر شه
او من دو زخل اور وجغور. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين للأسحار. دا خلق صابران دي ريختوني دي امر منون كي او مال خندون كي دي او دا شپي پورستيو شيبو كي لاللهنا دا بخني دعاگاني واري. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله پخپل د دې خبرې شاهدي ویلې ده چې له هغو پرته بل هیڅ خدای نشته او په او ټول اهل علم هم په ریښتینی او منصفانه توګه په دې شاهدان دي چې له هغه زورور با حکمته څخه پرته په واقع کې هیڅ بل خدای نشته. ان الدین عند الله الاسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الله قرآن الدين هم دا إسلام دي لدي دين پرته چه أهل كتابو كم مختلف لاري ورکلي ده هغو ده ده چارچلن لده پرتا بل هیچ دلیل نو چه هغو لعلم ورکول که دون وروستا پا خپل منزو که یو پر بل بانده ده تیری کولو پا خاطر داسی وکرل او هر چوک چه ده الله ده حکمونو او لارخودنو ده اطاعت نمون کرشی الله بل غسر بیل چه زنده حساب وکری. فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. اوسك دا خلق لتاسر اشخروا كري نو دوی ته ووایه ما او زما پیروانو خود الله په وړاندې د تسلیم سر ښکته کړی دی او له اهل کتابو او غیر اهل کتابو دواړو نه پوښتنه وکړه آیا تاسې هم د هغه اطاعت او بندګي منلې ده؟ که یې منلې ده نو سمه لاره یې وموندله او که یې ورڅخه مخ اړولی نو پر تا باندې یوازې د پیغام رسولو مسؤلیت و. نور الله پخپله د خپلو بندګانو د چارو لیدونکی دی. الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. کوم خلق چې د الله د حکمونو او لارښودنو له منلو نه انکار کوي او د هغه پیغمبران په ناحقه وژني او د داسې خلکو په وژلو پسې ګرځي چې د عادل او ریښتینولۍ د حکم کولو لپاره راپورته کیږي هغو ته د دردناک عذاب زیری ورکړه. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. دا هغا خلق دي چه عملون اي پو دنیا و آخرت دوارو کی زایش ول او دا هغو هی چوک مرستن دوی نشتا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. تا ندی کتلی کوم خلکو ته چې د کتاب د علم یو څه برخه ورکړی شوي د هغو څه حال دی هغوی چې کله د خدای د کتاب لوري ته بلل کیږي تر څو د هغو په منځ کې فیصله وکړي نو د هغو یوه ډله ورڅخه په ډډه کیږي او دې فیصلې ته له راتلو څخه ګرځي. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما
يفترون ده غو دا ډول چلن له دیامل دی چې وای د دوزخ اور به پر مونږه لسره ونلګي او که د دوزخ عذاب مونږ ته راکړل شي هم صرف څو ورځې به وي د هغو مصنوعي عقیدو هغوی د خپل دین په باب په لویو غلطو انګیرنو کې غورځولي دي فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون وپر هغو بد سراشی چه کل من هغوی پا هغ ورز را غن کرو چه ده غیرات هگ یقینی ده و هغ ورز با هر چا تا دخپلو کرو پورا بش پڑا بدلا ور کرشی او پر هیچ چا با ظلمو نشی قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ويا خدايا ده ملك مالك ستا چه چا تا خوكشي حكومت ورکوي اول چانه چه او غواري اخلي چا تا چه ده خوكشي عزت ورکوي او څوک چې وغواړي ذلیله کوي ښېګڼه ستا په واکې ده بېشکه ته په هر څه قادر یې وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب شپه په ورځ کې او ورځ په شپه کې ننباسي یعنې یوه له بلې څخه راوځي ساکخ څخه بې ساه او له بې ساه څخه ساکخ راباسي او چاته چې دې خوښه شي بې حسابه روزي ورکوي لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير مؤمنان ده هیڅ کله داسې نه کوي چې مؤمنان پریږدي او له کافرانو سره ملګرتیا او دوستی وکړي څوک چې داسې چلند وکړي د هغه له الله سره هیڅ اړیکه نشته هو دا بخل کیږي که تاسې د هغو له ظلم څخه د ځان ژغورلو په خاطر په ظاهره دغه ډول چلند غوره کړئ خو الله تاسې له خپله ځانه ویروي او ده مغل لوری تا ستاسی ورگرزی دل دی این تخفو ما فی صدورکم او تبدوه یعلمه الله و یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض والله على كل شيء قدیر ای پیغمبره خلق پا دی خبر کرد چه ستاسی پزرونو که چه هر چه دی که تاسی حقا پتو ساتی او که اخکاره کردی الله پا هر حال پری پویگی پا آسمانون و زمکه که هیچ داسی کم شای نشته چه ده هغل علم چخا دیباندیوی او ده هغل زور پر هر چه چلیگی یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا و ما عملت من سوء تود لو ان بینها و بینه امدا بعیدا و یحذرکم الله نفسه و الله رؤوف بالعباد غور از راتون که دا چه هر نفس د خپل کړو میوه حاضر عمومي که ښه کړي وي او که بد په هغه ورځ به انسان دا هیله څرګنده کړي چې کاشکې له ده نه دا ورځ ډېره لرې وای الله تاسې له خپله ځانه ویروي
او هغه د خپل بندگانو ډیر زیات خیر وغوښتون کړي. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اے پیغمبر خلکو ته وای چې کتا سی پر اختیار الله سره مین لري نو زما د پیروي لار غوړه کړی الله بل تاسو سره مین وکړي او استاد خطاوي بدرو وکي هغه ډیر خوبه خون کوي او در رحمت سيختن دی. قل اطيعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين. و ته وای چې د الله او رسول اطاعت ومنی بیا که هغوی ستا دا بلنه ونه مني نو دا بیا بیخي نشي کیدای چې الله له داسې خلکو سره مینه وکړي چې د هغه او د هغه د رسول له اطاعت نه انکار کوي. الله آدم علیه السلام، نوح علیه السلام، د ابراهیم زوزات او د عمران زوزات پر ټول نړیوالو پورته کړی او د خپل رسالت لپاره غوره کړی. دوی د یوې لړۍ خلکو چې ځینې د ځینو نورو له زوزات نه منځته راغلي وو. الله ده هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی. اذ قالت امرأت عمران رب انی نذرت لك ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. الله هغه وخت اوریدل کله چې د عمران ښځې ویل چې زما پروردګار زه دا اولاد چې زما په ګیډه کې دی ستا لپاره نظر کوم هغه به همدا ستا کارونو ته وقف وي زما دا سوغات قبول کړه ته اوریدونکی او پوهیدونکی. بیا چې کله هغه ماشوم زیږو نو هغې وویل پروردګاره زما خو لور زیږېدلې ده په داسې حال کې چې څه چې هغې زیږولي وو الله ورباندې پوره خبر و او هلک د نجلۍ غوندې نه وي هر څه چې دا ما د هغې نوم مریم ایښی دی او زه هغې او د هغې راتلونکي زوزات ته د رټل شوي شیطان له شر څخه ستا پناه غواړم. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء. پای کې د هغې رب هغه نجلۍ په خوښۍ سره قبوله کړه هغه یې ډېره ښه نجلۍ وروزله او زکریا یې د هغې پالونکی وګرځاو. زکریا به چې هر وخت محراب کې هغې ته ورتلو نو له هغې سره به یې د خوراک او څښاک څه نا څه میندل. پوښتنه به یې کوله مریم دا تا ته له کومه راځي هغې به ځواب ورکاو د الله له لورې راغلي دي د الله چې چا ته خوښه شي بې حسابه یې ورکوي. ذلك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة
إنك سميع الدعاء. د دې حال په لیدلو زکریا خپل خدای ته دعا وکړه، پروردګار په خپل قدرت ما ته ښه اولاد په برخه کړه، همدا ته دعا اورېدونکی. فنادته الملائکه وهو قائم یصلی فی المحراب ان الله یبشرک بیحیا مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. زواب کی پرختو ورته غو کړ او هغه په دې وخت کې په سیلخانه کې په منځو ولاړو چې الله تعالی د یحیا زیری درکوي. هغه به د الله له لوري دی او فرمان د رښتینوونکي په توګه راشي، په هغه کې به د سرداری او لویي نښه وي، پر خپل نفس به په ټوله معنا حاکم وي، په پیغمبرۍ به سر لوړی وي او په ښو کسانو کې به وشمېرلی شي. قال رب أما يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. زكريا ويل زما روزونكيا وپالونكيا زما به زوی له کومه شي، زه خو ډیر زیات سپینګیری شوی یم او زما ښځه شنډه ده. ځواب ورکړی شو هم داسې به وشي، د الله چې څه خوښه وي همغسې کوي. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. عرضي وكر تيختنا نو ما تكوما نخو تاك وی فرمایل نخ داده چې تبا تر دریو ورځو پورې له خلکو سره له اشارې پرته څه خبره ونه کړې او یا به یې ونه شي کړی. په دې موده کې خپل رب ډیر یادوه او سهار او ماښام د هغه د پاکۍ ستایونکی اوسه. هغه وخت را ورسید چې پرښتې مریم ته راغلې او ویې ویل ای مریم، الله ته غوره کړې او تا ته یې سپېڅلتیا دربښلې او د ټولې نړۍ پر ښځو یې تا ته ترجیح درکړې. ای مریم اقنتي لربک واسجدي وارکعي مع الراکعين. د خپل پروردګار د فرمان تابع اوسه، د هغه په وړاندې سر په سجده اوسه او کوم بندگان چې د هغه په وړاندې سر ښکته کوونکي دي ته هم له هغو سره سر ښکته کوونکي اوسه. ذلک من انباء الغیب نوحیه الیک وما کنت لدیهم اذ یلقون اقلامهم ایهم یأکل مریم وما کنت لدیهم اذ یختصمون. ای محمد، دا پټ خبرونه دي چې موږ تا ته د وحی په وسیله وایو، که نه ته خو په هغه وخت کې هلته نه وې چې د هیکل خدمتګارانو د دې فیصلې په خاطر خپل خپل قلمونه غورځول چې د مریم سرپرست به څوک کیږي، او نه ته په هغه وخت کې موجود وې چې د هغو پرې جګړه وه. كلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. وكل شبريكتو ويل اي مريم الله تا ته د خپل یو فرمان زیری درکوي، د هغه نوم به مسیح عیسی بن مریم وي، په دنیا او په آخرت کې به د عزت څښتن وي، د الله په نږدې بندګانو کې به شمېرل کېږي. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
خلکو سره به په زانګو کې هم خبري وکړي او په زړښت کې به یې هم وکړي هغه به یو ښه سړی وي. مریم چې دا واورېدل ویې ویل پروردګاره زما زوی له کومه شي ما ته خو چا لاس قدرې هم نه دی راوړی. ځواب ورکړ شو همداسې به وشي الله چې چاته اراده وکړي پیدا کوي. هغه چې کله د کوم کار کولو فیصله وکړي نو صرف دومره وایي چې وشه او هغه کیږي. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. فرحتو دخبل وينا پو لڑکی بسي ويل او الله باه غت كتاب او حكمتو خي ده توراة وإنجيل علم باورز داكري. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. او بني اسرائيل ته به د خپل پیغمبر په توګه وټاکي او کله چې هغه د پیغمبر په توګه بني اسرائیلو ته ورغی نو ویې ویل زه ستاسې د رب لخوا له نښانې سره تاسې ته راغلی یم. زه ستاسې په مخ کې له خټې نه د مرغۍ د شکل یوه مجسمه جوړوم او په هغې کې پوکی کوم. هغه د الله په امر الوتونکی جوړي. زه د الله په امر مورزادي ړوند او پیس روغوم او مړي ژوندي کوم. زه تاسې ته ښیم چې تاسې څه خورئ او څه په خپلو کورونو کې زیرمه کوئ. په دې کې تاسې ته پوره نښانه ده که تاسې ایمان راوړونکي یاست. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. او زه د هغې ښوونې او هدایت ریښتینوونکی راغلی یم چې له تورات نه اوس زما په زمانه کې موجود دی او د دې لپاره راغلی یم چې تاسې ته ځینې هغه شیان حلال کړم چې پر تاسې حرام کړی شوي دي. ګورئ زه ستاسې د روزونکي پالونکي له لوري تاسې ته له نښانې سره راغلی یم نو له هغه نه وویرېږئ او زما اطاعت وکړئ. وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. الله هم زما رب دی او هم ستاسي د دې امله تاسې د همغه بندګي غوره کړئ همدا سمه سیخه لاره ده. لما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. کله چې عیسی درک کړه چې بني اسرائیل کفر او انکار ته چمتو دي نو هغه وویل څوک د الله په لار کې زما ملاتړ کیږي؟ حواریانو په ځواب کې وویل موږ د الله ملاتړ یو موږ پر الله ایمان راوړی شاهد اوسه چې موږ مسلمانان یعنی د الله په لار کې سر ټیټوونکي یو. زمون څښتنه
کوم فرمان چې تا را لېږلی دی موږ هغه منلی او د پیغمبر پیروي مو قبوله کړې ده زمونږ نوم په شاهدي ویونکو کې ولیکه بیا بنی اسرائیلو د مسیح پر خلاف پټی دسیسې پیل کړي په مقابل کې الله هم خپل پټ تدبیر په کار واچو او په داسې تدبیرونو کې الله تر ټولو وړاندې دی. اذ قال الله یا عیسی انی متوفیک ورافعک الی ومطهرک من الذین کفروا وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامة وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. غخود همدي الله پر تدبيرو چه کلی ویل چه ایسا زه اوس تا بیرته راولم او تا به خپل لوري ته راپورته کړم او چا چې ته نه یې منلی له هغو نه یعنې د هغو له څنګ نه او د هغو په ناولي چاپېریال کې له هغو سره له هستوګنې نه به تا پاک کړم او ستا پیروان به تر قیامته پر هغو خلکو برلاسي کړم چې ته نه یې منلی بیا په پای کې ستاسو ټولو راتګ ماته دی په هغه وخت کې به زه د هغو خبرو فیصله وکړم چې په هغو کې ستاسو تر منځ شخړه شوې ده. کومو خلکو چې د کفر او انکار چلند غوره کړی دی هغو ته به په دنیا او آخرت دواړو کې سخته سزا ورکړو او هغوی به کوم رستندوی ونه مومي. او کوم کسانو چې د ایمان او نیکیو چلند غوره کړی دی هغو ته به د هغو ثوابونه پوره بشپړ ورکړی شي او ښه وپوهیږئ چې الله ظالمان هیڅکله نه خوښوي. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. دا له نښانو او حکمت نه ډکې یادونې دي چې موږ یې تا ته اورو. د الله په وړاندې د عیسی مثال د آدم غوندې دی چې الله هغه له خاورې نه پیدا کړ او امر یې ورته وکړ چې شه نو هغه وشو. الحق من ربک فلا تکن من الممترین. دا اصلي حقیقت دی چې ستا د رب له لورې ښودل کېږي او ته له هغو کسانو څخه مه کېږه چې په دې کې شک. فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. د دې علم له راتګ نه وروسته که اوس څوک په دې باب له تا سره جګړه وکړي نو ای محمده ورته ووایه چې راځئ هم به موږ او تاسې په خپله راشو او هم به خپلې خپلې کورنۍ راولو او د خدای په وړاندې به دعا وکړو چې که هر څوک دروغجن وي پر هغه دې د خدای لعنت وي. وما من إله إلا الله
وإن الله لهو العزيز الحكيم. دا بيخي سهي واقعتوني دي او حقیقت داده چل الله نپرته هیچ بل خدای نشته او هغه ده هم دی الله ذاته چه ده هغه زور پر طول و بر او ده هغه حکمت ده کائنات و پنظام کی کاری گرده. فَإِن تَوَلَّوْ فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ. نو که دوی پا دی شرط المقابلین مخواده وی نو دا با پا داگشی چه هغوی مفسدان دی او الله ده فساد خورونکو په حال خه خبر ده. قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وآي أهل كتابو إوي داسي خبرت راشي چه زمونغ أستاسي دوارو ترمنزا يوشان دا دا چه مونغ لالله نپرات دي هيت شا بندگيو نکلو لحق سره هيت سوك شريكو نگرنو او لمونگ نده هیت سوک لالله نپرتا هیت یو پربوبیت ونو نیسی. که غوید ده بلنه لمنلو نمخواروی نو پر داگه ورتووه چه شاهدان وسی. منخو مسلمانان یعنی یوازی ده خدای بندگی کون کی او اطاعت کون کی. یا اهل الكتاب لم تحاجون فی ابراهیم و ما اے اهل کتابو تاسو د ابراهیم علی السلام په باب ولې له موږ سره شخړه کوئ؟ تورات او انجیل خو له ابراهیم علی السلام نه وروسته نازل شوي دي، نو تاسو په دومره خبره هم نه پوهیږئ. تاسی چی دو کمو شیانو علم لری پا حقو که خو بحثو نکوی پا حقو چارو که ولی تیره نکوی چل تاسی سر ده حقو پا باب هیچ معلومات هم نشته. الله پوهیگی تاسی نپوهیگی. ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولیکن کان حنیفا مسلما و ما کان من المشرکین. ابراهیم علیه السلام نه یهودی و نه نصرانی بلکه هغه خو یو لوری تا مخ اړوونکی مسلمان و او هغه هیڅ کله له مشرکانو څخه نه و. ان اول الناس بابراهیم للذین اتبعوه وهذا النبی والذین آمنوا والله ولی څوک چې تر ټولو زیات د دې حقدار دی چې ابراهیم علیه السلام ته منصوب شي هغه خلک دي چې د هغه پیروي وکړه او اوس دا پیغمبر او د ده منونکي د دې منصوبېدو زیات حقدار دي. الله یوازې د همغو کسانو ملاتړ او مرستندوی دی چې ایمان یې راوړی وي. إلا أنفسهم وما يشعرون. اي مؤمنانو لأهل كتابون يوڑل غواري چه پا چه چل تاسي لسم اللار نواروي و داسي حال كي چه پا حقيقت كي هغوي لزان پرتا هي توق پا گمراهي كي نغرزوي خلو هغو سر دي شعور نشت. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. اے اهل کتابو ولی دا اللہ لآیتونو نا منکریگی
په داسې حال کې چې تاسې یې پخپله وینئ. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. اي أهل الكتاب ولي حق تدباطل رنگ ورکوي أو سرگدوي ولي لپوهي أو إدراك سرسرا حق پتوي. قال طائفة من أهل الكتاب آمنوا لأهل کتابونه یو ډله وایي چې د دې پیغمبر پر منونکو چې څه نازل شوي دي پر هغه سهار ایمان راوړی او ماښام ورڅخه انکار وکړي، ښایي په دې دسیسه دا خلک له خپل ایمان نه واوړي. ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم قل ان الهدى هدى الله ان يؤتى احد مثل ما اوتيتم او يحاجوكم عند ربكم قل ان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. دغه راز دا خلک په خپلو کې سره وایي چې د هیچا خبره مه منئ چې ستاسې پر دین نه وي. ای پیغمبر، دوی ته ووایه چې اصلا خو هدایت د الله هدایت دی او دا د هغه ورکړه ده چې یو چاته همغه څه ورکړی شي چې یو وخت تاسې ته درکړی شوی و، یا دا چې نورو ته ستاسې د پروردګار و حضور ته د وړاندې کېدو لپاره ستاسې پر خلاف قوي دلیل په لاس ورشي. ای پیغمبر، دوی ته ووایه چې فضل او لورونه د الله په واک کې ده، چاته یې چې خوښه شي ورکوي، هغه د پراخ نظر څښتن دی او په هر څه پوهیږي. یختص برحمته من یشاء والله ذو الفضل العظیم. د خپل رحمت لپاره چې چاته خوښه شي ټاکي او د هغه فضل ډیر زیات دی. من اهل الكتاب من ان تأمنه بقنطار يؤديه اليك ومنهم من ان تأمنه بدينار لا يؤديه اليك الا ما دمت عليه قائما ذلك بانهم قالوا ليس علينا في الامه سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. لأهل كتابونو توك داسي دي چه كتب پر هغبان دي در دار المخي پو پندون مال و شتمنی ور کري و هغب استا مال تا تبير تا در کري، او توك پک داسي دي چه كتب وربان دي وی اشرفه اعتبار هم وکري بير تا بای در نکري، مگر دا چه ده هغب سر ودريگي. د هغو د دې اخلاقي حالت سبب دا دی چې هغوی وایي د بې سوادو یعنی غیر یهودي خلکو په باب پر مونږه څه مؤاخذه نشته، او دا خبره هغوی بیخي په دروغجنه وینا د الله لوري ته منصوبوي، په داسې حال کې چې هغو ته څرګنده ده چې الله داسې نه دي ویلي. ښه نو ولې به له هغو نه پوښتنه ونه شي؟ هر څوک چې خپل تعهد پوره کړي او له بدو چارو په ډډه شي هغه به الله ته ګران وي، ځکه چې پرهیزګاران د الله خوښیږي. ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. پاتش ولا هغه خلق چې د الله تړون او خپل قسمونه په لږ بیه پلوري،
د هغولو پاره په آخرت کې هیڅ برخه نشته. الله به د قیامت په ورځ نه له هغو سره خبري وکړي، نه به د هغو لوري ته وګوري، او نه به هغوی سپېڅلي کړي، بلکې د هغو لپاره خو دردناک عذاب دی. وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. دوی که ځینې خلک داسې دي چې د کتاب په لوستلو ژبې داسې اړوي را اړوي چې تاسې به وایي څه چې لولي هغه د کتاب عبارت دی، په داسې حال کې چې هغه د کتاب عبارت نه وي. هغوی وایي دا څه چې موږ لولو دا د خدای له خوا دي، په داسې حال کې چې هغه د خدای له خوا نه وي. هغوی له پوهې او ادراک سره سره د دروغو وینا د خدای لوري ته منسوبوي. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما ده هیت انسان دا کار ندهی چه الله غیت کتاب فرمان او پیغمبری ورکری او هغه خلکو ته ووایی چه ده الله پر زای تاس زما بندگان شی. هغه به هم داور ته ووایی چه خدای پالون کی شی، لکه څنګه چه دیده کتاب غوښتنه ده چه تاس ده غز دکره او خوونه کوی. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. هغه به داسې هېڅکله تاسې ته ونه وایي چې پرښتې یا پیغمبران په ربوبیت ونیسئ. آیا دا کیدای شي چې یو پیغمبر تاسې ته د کفر امر وکړي په هغه وخت کې چې تاسې مسلمان یاست؟ قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. دریاد کری الله لپیغمبرانو نوادا خیستی وچه نن من پا کتاب حکمت او پوه سرا سرلوڑی کریه. سبا که تاسې ته کوم بل پیغمبر د همغو هدایاتو رښتینی کوونکی درغی چې له مخکې نه تاسې سره شته، نو تاسې به پر هغه ایمان راوړونکي او د هغه ملاتړ کوونکي اوسئ. په دې وینا سره الله پوښتنه وکړه، آیا تاسې دا اقرار کړی او پر دې خبره مو زما له خوا د وعدې درون مسؤلیت په غاړه اخیستی دی؟ هغو وویل هو، موږ اقرار کړی دی. الله وفرمایل خنو شاهدان اوسی او زه هم لتاسی سرا شاهد یم. لدی وروس چه هر چوک لخپل وعده واوری هم غوی فاسقان دی. فغیر دین الله یبغون وله اسلم من طوعا وكرها وإليه يرجعون. اوس آیا دا خلق دا الله دا اطاعت طریقه یعنی دا الله دین پریږدي کومه بله طریقه لټوي؟
په داسې حال کې چې د آسمانونو او ځمکې ټول شیان خوښ وي که ناخوښ یوازې د الله د فرمان تابع یعنی مسلمان دي او د همغه لوري ته د ټولو ورګرځېدل دي. والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. أي پیغمبر وایا چې مونږ الله منو هغه خوونه منو چې پر مونږ نازله شوې ده هغه خوونه هم منو چې پر ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام او د یعقوب علیه السلام پر زوجات نازل شوی وي او پر هغو هدایاتو هم ایمان لرو چې موسی علیه السلام عیسی علیه السلام او نورو پیغمبرانو ته د هغو د پروردګار لخوا ورکړی شوي. مونږ د هغو ترمنځ توپیر نه کوو او مونږ د الله د فرمان تابع یعنی مسلمانان یو. دی فرمان منولو یعنی اسلام نه پرته چې هر څوک کوم بل لار غوره کول وغواړي د هغه هغه طریقه به هیڅکله قبول نه کړای شي او په آخرت کې به هغه ناکام او زیانمن وي. څنګه کیدای شي چې الله هغو خلکو ته هدایت وکړي چې هغو د ایمان د نعمت له میندلو وروسته بیا کفر غوره کړ په داسې حال کې چې هغو په خپله په دې خبره شاهدي ویله ده چې دا پیغمبر په حق دی او هغو ته روښانه نښې نښانې هم راغلي دي. الله خو ظالمانو ته د سمې لارې ښوونه نه کوي. د هغو د ظلم وړ سزا دا ده چې پر هغو د الله فرښتو او ټولو انسانانو لعنت دی. خالدین فیها لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون. په همدې حالت کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي نه به د هغو په سزا کې څه آسانتیا راشي او نه به هغو ته مهلت ورکړی شي. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. البته هغه کسان به وژغورل شي چې له دې وروسته توبه وباسي او خپل عملي چلند سم کړي. الله بخونکی او رحم کوونکی. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم حکم خلکو چې له ایمان راوړلو وروسته کفر غوره کړی بیا یې په خپل کفر کې پرمختګ کړی دی د هغو به توبه هم نه قبلي. داسې کسان خو په ښه لار ورکی. باور ولرئ چې کوم خلکو کفر غوره کړی دی او همدا د کفر په حال کې مړه شول له هغو نه که څوک له سزا څخه د خپل ځان ژغورلو لپاره دا ټوله ځمکه له سرو زرو ډکه جریمه ورکړي
نو هغه به قبول نه کړی شي. د داسې خلکو لپاره دردناکه سزا تیاره ده، او هغوی به د خپل ځان لپاره کوم مرستندوی ونه مومي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. تاسې نیکۍ ته نشئ رسېدلی تر څو خپل هغه شیان د خدای په لار کې ونه لګوئ چې تاسې ته ګران وي، او څه چې تاسې ولګوئ الله به ورڅخه ناخبره نه وي. الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. دا ټول خوراکي شیان چې په محمدي شریعت کې حلال دي د بني اسرائیلو لپاره هم حلال. البته ځینې شیان داسې وو چې د تورات له نازلېدو نه مخکې اسرائیل په خپله پر ځان حرام کړي. دوی ته ووایه که تاسې په خپلو اعتراضونو کې ریښتینی یاست نو تورات راوړئ او د هغه کوم عبارت را مخې ته کړئ. کوم خلک چې له دې وروسته هم د خپلو جوړو کړیو دروغو نسبت د الله لوري ته کوي، هغوی په حقیقت کې ظالمان دي. قل صدق الله فاتبعوا ملة ابراهیم حنیفا وما كان من المشرکین. ووایه الله چې څه ویلي دي رښتیا یې ویلي دي، تاسې باید یو لوري ته مخه کړئ، د ابراهیم علیه السلام د طریقې پیروي وکړي، او ابراهیم علیه السلام له مشرکانو څخه نه و. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا وهدى للعالمین. بېشکه تر ټولو لوی عبادت ځای چې د انسانانو لپاره ودان شو هغه همغه دی چې په مکه کې دی، غته خیر او برکت ورکړ شوی، او د ټولو نړیوالو لپاره د هدایت مرکز ګرځول شوی دی. فیه آیات بینات مقام ابراهیم ومن دخله کان آمنا ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. په هغه کې څرګندې نښانی دي د ابراهیم علیه السلام د عبادت ځای دی، او هغه ته چې څوک ننوځي په امن شو. پر خلکو د الله دا حق دی چې که څوک هغه کور ته د رسېدو وس لري د هغه حج دې وکړي، او که څوک د دې فرمان له عملي کولو نه انکار وکړي نو هغه دې په دې پوهوي چې الله له ټولو نړیوالو څخه بېنیازه دی. یا اهل الكتاب لم تكفرون بآیات الله والله شهید على ما تعملون. ووایه ای اهل کتابو، تاسې ولې د الله د حکمونو له منلو نه منکرېږئ؟ هر یو حرکت چې تاسې کوی الله مو ویني. عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. ووایا ای اهل کتابو، دا ستاسې څه چلند دی چې که څوک د الله حکم مني تاسې هغه هم د الله له لارې نه منع کوئ، او غواړئ چې هغه دې په کږه لاره لاړ شي؟ په داسې حال کې چې تاسې په خپله په دې شاهدان یې چې دا لار سمه ده، ستاسې له کړو وړو څخه الله بې خبره نه دی. ای مؤمنانو، که تاسې د دې اهل کتابو د یوې ډلې خبره ومنئ
نو دوی به تاسو له ایمان نه بیرته د کفر لوري ته واړوي. كيف تذكرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ستاسي لپارة ده كفر لوري تدورتك او سزاي پاتي ده چه تاسي تد الله آياتنا ورول كيگي او ستاسي پا منز كي ده غير رسول موجود ده څوک چې د الله لمن په کلکه ونیسي هغه به اروم مرو سمه لاره ومومي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أي مؤمنان لالله نه داسې وویرېږئ لکه څنګه چې له هغه نه د وېرېدو حق دی. تاسو ته دې مرګ را نه شي مګر په داسې حال کې چې مسلمانان اوسئ. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. طول يو زاي شي ده الله رسيك لك ونسي أو تيت پرا كيغي من ده الله هغا پير دوين در ياد كري چه پر تاسي كري ده تاسي او دبل دخمنان وي ده غز تاسي پر رونو كي مينة واچه ولا و ده غب مهربانه او لورينا تاسي سر ورونو ورونو شوي تاسي ده ويل اور دكي كنده پر غار ولار وي الله تاسي ورتخوش غور لي فدغشان الله خبل نخاني تاسي تترگنده وي په کار ده چې په دغو نښانو سره تاسې ته د خپلې ژغورېدنې سمه لاره په نظر درشي. ولتکن منکم امه یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر واولئک هم المفلحون. په تاسو کې باید څه خلک ارومرو داسې وي چې د نیکۍ لوري ته بلنه وکړي په ښو امر وکړي او له بدو منع وکړي. کوم خلک چې دا کار وکړي هماغوی به بریالي شي. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. فهم كوي تاسي هو خلق غندي نشي چه پا دلو ويشل شول او لروخان ترگندو لارخودنو من دلو نو روستا برتا پش خلو كي اختشول چا چې دا چلند غوره کړی دی هغوی به په هغه ورځ سخته سزا ومومي. یوم تبیض وجوه وتسود وجوه فأما الذین اسودت وجوههم اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون. چه حال تبا څه خلک سرخروی وي او څه تور مخي د چا چې مخونه تور وي هغو ته به وویل شي چې د ایمان د نعمت له میندلو وروسته هم تاسې د کفر چلند غوره کړ. ښه ده نو اوس د نعمت د ناشکرۍ په بدله کې د عذاب خوند وڅکئ. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. فاتش ولد زلاند تيرو خواندان وغوي بد الله ده رحمت پا غيك زاي عمومي او ده تل پارا به غوي پا هم دي حالت كي وسي. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. داد الله لار خودنی دی چه مونگی تا سمی صحیح اورو
ځکه چې الله پر نړیوالو د تیری کولو څه اراده نه لري. لله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. دزمكي او اسمانونو د ټولو شیانو څښتن الله دی او ټولې چارې د همدې الله حضور ته وړاندې کیږي. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. اوس په نړۍ کې هغه غوره ډله تاسې یاست چې د انسانانو د لارښودنې او اصلاح لپاره منځته راوړل شوې ده. تاسې د نیکۍ امر کوئ او پر الله ایمان لرئ. که دغو کتابیانو ایمان راوړی وای نو د همدوی لپاره ښه وه، که څه هم په هغو کې ځینې د ایمان خاوندان شته، خو د دوی زیاتره کسان له فرمان څخه سرغړوونکي دي. قاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. دوی تاسو ته هیڅ ورانی نشي درارولی، ایله بیله دومره کولی شي چې تنګ مو کړي. که دوی له تاسو سره وجنګیږي نو په مقابله کې به شا درواړوي، بیا به داسې بې وسي وي چې له هیڅ لوري به مرسته ورته ونه رسیږي. ضربت عليهم الذلة أينما تكفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. دوی چې هر چیرته وموندل شي نو ذلت به پرې مسلط وي. که چیرته د خدای په وړاندې یا د انسانانو تر څنګ پناه واخلي دا بېله خبره ده. دوی د الله په قهر اخته شوي دي، په دوی اړتیا او مغلوبیت مسلط کړای شوی دی، او دا هر څه له دې امله شوي دي چې دوی د خدای له آیاتونو څخه منکرېدل او دوی پیغمبران په ناحقه ووژل. دا د دوی د سرغړونې او تیریو عاقبت دی. لیسوا سواء من اهل الكتاب امه قائمه يتلون ايات الله اناء الليل وهم يسجدون. وطول اهل الكتاب يوشان ندي په هغو کې ځینې داسې هم دي چې پر سمه لاره روان دي، د شپې له مخې د الله آیاتونه لولي او د هغه په وړاندې په سجده پریوزي. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، له بدیو نه منع کوي او د ښېګڼې په چارو کې بوختېږي. دوی صالحان دي. ما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. او دوی چې هر څه نیکي وکړي د هغې بې قدري به ونه شي. الله پرهیزګاران ډېر ښه پیژني. الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. فاتش والهغ خلق چه غود كفر چلان غورا کرده. نو د الله په مقابله کې به نه د هغو شتمني څه په درد وخوري نه اولاد. هغوی دوزخ ته ورتلونکي دي او په همغه اور کې به د تل لپاره استوګنه لري. مثل ما
كمثل ريح فيها حر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. فشيء هغي پخبل دغ دنیاوی جواندانه کی مصرفوی ده هغه لګه مثال ده هغه باد په تیر دی چې په هغه کې بربړ کوي وی او هغه د هغو خلکو په فصلونو والوزي چې هغو خپله پر خپل ځان ظلم کړی دی او هغه تباه او برباد کړي. الله پر هغو ظلم نه دی کړی، په حقیقت کې هغوی خپله پر خپل ځان ظلم کوي. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم قبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن اے مؤمنانو، د خپلې ټولنې له وګړو نه پرته نورو سره خپل رازونه مه وایئ. هغوی ستاسې د ورکاوي له هیڅ یو فرصت څخه ګټه اخیستل له لاسه نه ورکوي. تاسې ته چې په هر څه زیان اوړي د هغو خوښیږي، د هغو د زړه دښمني د هغو له خولې نه راوځي، او څه چې هغوی په خپلو سینو کې پټ ساتلي دي هغه له دې نه زیات دي. مونږ تاسې ته په ډاګه څرګندې لارښودنې کړي دي که تاسې پوهه لري نو له هغو سره به په ارتباط ساتنه کې له پاملرنې څخه کار واخلي الله عليم بذات الصدور. تاسو له هغو سره مینه کوئ، هغوی سره مینه نه لري، سره له دې چې تاسې ټول آسماني کتابونه منئ. کله چې هغوی له تاسې سره یو ځای کیږي نو وایي چې موږ هم ستاسې پیغمبر او ستاسې کتاب منلی دي، خو چې کله درڅخه بیلیږي نو بیا ستاسې پر خلاف له ډېر قهر او غضب نه خپلې ګوتې چیچي. هغو ته ووایه چې د خپلې غصې په تاو کې ومري، الله آن د زړونو په پټو رازونو پوهیږي. تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. که تاسې ته څه ښېګڼه رسېږي نو هغوی خفه کېږي، او که پر تاسې څه مصیبت راځي نو دوی خوشحالېږي. خو د هغوی هېڅ دسیسه ستاسې په خلاف اغېزمنه کېدی نه شي، په دې شرط چې تاسې له صبر څخه کار واخلئ او له الله څخه د ویرېدو سره عمل وکړئ. دوی چې هر څه کوي د الله د علم په چاپېریال کې دي. إذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. اي پیغمبره، د مسلمانانو په وړاندې هغه خاطره یاده کړه چې کله د سهار په توره خړه له خپله کوره وتلی وي، او د احد په میدان کې د مسلمانان د جګړې لپاره په موزیګانو نیولو معذف کول، الله ټولې خبرې اوري او هغه په هر څه ښه خبر دی. اذ هم طائفتان منكم ان تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. یاد کړه هغه وخت چې له تاسې نه دوه ډلې دې ته تیارې شوي وي چې بېزړهتوب وښيي، په داسې حال کې چې الله د هغو د ملاتړ لپاره موجود و، او مؤمنان باید یوازې پر الله باندې ډاډ ولري. ولقد نصركم الله ببدر وانتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. لدينا مخکې د بدر په جګړه کې الله له تاسې سره مرسته کړې وه،
په داسې حال کې چې په هغه وخت کې تاسې ډېر زیات کمزوري وئ نو اوس پر تاسې دا لازمه ده چې د الله له ناشکرۍ ځان وژغورئ هیله ده چې اوس تاسې شکر وباسئ. تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. یاد کړه هغه وخت چې تا مؤمنانو ته ویل آیا تاسې ته دا کافي نه ده چې الله د درې زرو پریښتو په رالیږلو درسره مرسته وکړي؟ فلا ان تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. بشکه که تاسې د زغم په لرلو له الله څخه په ویرېدو کار وکړئ نو په کومه شیبه کې چې دښمنان در باندې یرغل وکړي په همغه شیبه کې به ستاسې رب درې زره نه د پنځو زرو نښانه دارو پریښتو په وسیله درسره مرسته وکړي. وما جعله الله الا بشرا لكم ولتطمئن قلوبكم به ومن نصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. دا خبر الله د دې لپاره درته کړې ده چې تاسې خوشحاله شي او ستاسې زړونه ډاډه شي. برلاسي او مرسته هر څه چې دي د هغه الله لخوا دي چې ډېر زورور او پوه لیدونکی دی. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خاسرين. أو دام رسبا هغا دي ديلا پارا دي سرهو كري ترسو چه دي كفر پلار دي تلون كو يو مت غوز كري يا هغوت دا سي رسوا كون كي ماتي ور كري چه هغوي ناكام خرسترگي بيرتستانش. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. أي پیغمبر د فیصلې په واکمنۍ کې ستا څه برخه نشته. د الله واک دی که یې خوښه شي وبه یې بخي که وغواړي په سزا به یې ورسوي ځکه چې هغوی تیری کوونکي دي. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د هغو تیښتن الله دی. چاته یې چې خوښه شي بښنه کوي او چاته یې چې خوښه شي عذاب ورکوي. هغه بښونکی او مهربان دی. ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای مؤمنان دا زیاته او څو چنده سودخوري پرېږدئ او له الله نه وویرېږئ هیله ده چې بریالي شئ. واتقوا النار التي اعدت للكافرين. له هغه اور نه ځان وژغورئ چې د کافرانو لپاره تیار کړی شوی دی. واطیعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. او د الله او رسول حکم ومنئ کیدای شي چې رحم در باندې وشي. وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. پر هغه لاره په منډه منډه وزغلئ چې ستاسې د پروردګار د بښنې او د هغه د جنت خوا ته تللې ده چه هغه لکه د ځمکې او آسمانونو په شان پراخ دی او هغه د هغو له خدایه ویریدونکو خلکو لپاره تیار کړی شوی دی چې الذین ینفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله یحب المحسنین.
د بیوزلی او بدایی په دواړو حالتونو کې مال مصرفوي غوسه خوري او د نورو لندپاری بخي دا سینه کان خلق د خدای ډیر خوښ والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون کوم کسان چې داسې دي چې کله کومه د شرم ناروا چار ورڅخه صادرېږي یا کله د کومې ګناه په کولو هغوی پر خپل ځان ظلم کوي نو ورسره جخت الله یادیږي او له هغه څخه هغوی د خپلو ګناهونو بښنه غواړي ځکه چې له الله نه پرته بل څوک دی چې ګناهونه وبښلی شي او هغوی د پوهې او ادراک سره په خپلو کړو وړو ټینګار نه کوي أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين دا سي خلق جزاء دوی در رب نز دادا چه هغه به دوی ته بښنه وکړي او په داسې باغونو کې به یې ننباسي چې تر لاندې به یې ویالې بهیږي او هلته به هغوی د تل لپاره اوسیږي د نیکعمله خلکو لپاره څومره ښه بدله ده قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين له تاسې نه مخکې ډېرې دورې تېرې شوي دي په ځمکه کې وګرځئ را وګرځئ وګورئ چې هغه خلک له څه عاقبت سره مخامخ شول چې هغو د الله حکمونو او لارښودنو ته د دروغو نسبتونه وکړل هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين دا د خلکو لپاره ډنګ پیلې تنبیه ده او له الله نه ویریدونکو ته هدایت او نصیحت ده ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن بزر کېږه مه اندېښمن کېږه مه همدا تاسې برلاس یاست که تاسې مؤمنان اوسئ یمسسکم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلک الایام نداولها بین الناس وليعلم الله الذین آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين اوس که تاسې ټپي شوي یي نو له دې نه مخکې ستاسې دښمنه ډله هم داسې ټپیان شوي دي دا د زمانې خوږې ترخې دي چې موږ یې د خلکو تر منځه اړوو را اړوو پر تاسې دا مرحله ځکه راوستل شوه چې الله دا کتنه غوښتله چې په تاسې کې ریښتینې مؤمنان څوک دي او د هغو خلکو چانول یعنې بیلول یې غوښتل چې په واقعي توګه د ریښتینولۍ شاهدان وي ځکه چې ظالمان د الله نه خوښېږي وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين او هغه د دې ازموینې په وسیله د مؤمنانو په ځانګړې توګه بیلول او د کافرانو ځپل یې غوښتل أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ایا تاسې دا ګڼلې ده چې همداسې به جنت ته لاړ شئ په داسې حال کې چې لا تر اوسه پورې الله دا نه دي لیدلي یعنې دا ازمویښت یې نه دی کړی چې په تاسې کې څوک هغه خلک دي چې د هغه په لار کې جهاد کوونکي او صبر کوونکي دي ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون تاسو خود مرگ هیلی کولی خدا ده هغه وقت خبره ده چه مرگ سر مخامخ شوی نوی داده او سو سر مخامخ شوی او تاسو هغه پسترگو ولی ده وما محمد إلا رسول
قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. محمد صلی الله علیه و سلام نور څه نه دی مگر صرف یو پیغمبر دی. له هغه نه مخکې نور پیغمبران هم تیر شوي دي، نو که هغه ومري یا ووژل شي نو تاسې به په خپلو پوندو په شا ګرځئ. په یاد ولرئ، څوک چې په شا واوړي هغه به الله ته هیڅ زیان ونه رسوي. البته څوک چې د الله شکر ایستونکي بندگان شي هغوی ته به الله د دې بدله ورکړي. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. هتسا كخد الله لحكم نبرتا نشي مركيداي د مرګ نیټه لیکل شوې ده. څوک چې د دنیا د ثواب په اراده کار وکړي هغه ته به موږ له همدې دنیا نه ورکړو، او څوک چې د آخرت په اراده کار وکړي هغه به د آخرت ثواب ومومي، او شکر ایستونکو ته به موږ ارومرو د هغو جزا ورکړو. كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. لدينا مخکې ډېر پیغمبران داسې تیر شوي دي چې د هغو په ملګرتیا کې ډېر خدای پالونکي وجنګېدل. د خدای په لار کې چې کوم غمونه پر هغو راغلل هغوی پرې زړه ماتې نه شول، هغوی کمزوري ښکاره نه کړه، هغوی د باطل په وړاندې سرکوزې نه شول. الله هم داسې صبر کوونکي خوښوي. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. د هغو دعا صرف دا وه چې ای زمونږ پروردګاره، زمونږ خطاوې او ګناوې راوبخه، زمونږ په کار کې که ستا له حدودو نه څه تیری شوی وي هغه معاف کړه، زمونږ قدمونه محکم کړه، او پر کافرانو زمونږ د برلاسۍ لپاره تاسره مرسته وکړه. آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. په پای کې الله غوت د دنیا ثواب هم ورکړ، او له هغه نه غوره ثواب په آخرت کې هم ور په برخه کړ. د الله هم دا راز نیک عمل کسان خوښیږي. يا ايها الذين امنوا ان تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. اے مؤمنان، که تاسی ده هغو خلکو په خوښه لاړ شئ چې هغو کفر غوره کړی دی، نو هغوی به تاسی بیرته په شا واړوي او تاسی به ناکام شئ. فلله مولاکم وهو خیر الناصرین. د هغو خبرې غلطې دي. حقیقت دا دی چې الله ستاسې ملاتړ او مرستندوی دی، او هغه ډیر ښه مددګار دی. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما اشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. هغه وخت ډېر ژر راتلونکی دی چې موږ د حق نه منونکو په زړونو کې ویره وغورځو، ځکه چې هغو الله سره په خدایي کې هغه څه شریک انګیرلي دي چې د هغو په برخوالۍ الله کوم سند نه دی نازل کړی. د هغو وروستی استوګنځای دوزخ دی، او ډېر بد دی هغه استوګنځای چې هغو ظالمانو ته به ور په برخه وي. لقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم
بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين الله چې د مرستې او نصرت کوم وعده له تاسو سره کړې وه هغه خو یې پوره کړه لومړی خو د هغه په حکم همدا تاسې هغوی وژل خو کله چې تاسې همت له لاسه ورکړ او په خپل کار کې مو سره اختلاف وکړ او له هغه وروسته چې الله تاسې ته هغه شی دروښود چې تاسې په مینه کې راګیر وئ یعنې د ولجې مالونه تاسې د خپل مشر له امر څخه غاړه وغړوله د دې لپاره چې له تاسې څخه ځینې خلک د دنیا غوښتونکي وو او ځینو د آخرت هیله لرله نو الله تاسې د کافرانو په مقابله کې په شا وتنبولئ تر څو چې پر تاسې ازمویښت وکړي او حق دا ده چې الله بیا هم تاسې ته معافي وکړه او الله پر مؤمنانو د فضل خاوند دی تصعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم فاتابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله خبير بما تعملون د په زړه کړي هغه وخت چې تاسې په تیښته ځغلېدئ هیڅ چاته مو بیرته د کتلو قدرې پام نه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم له شا درپسې تاسې ته نارې وهلې په هغه وخت کې ستاسې د دې چار چلند بدله خدای درکړه چې تاسې پر غم د پاسه غم اخته کړئ تر څو د آینده لپاره دا درس واخلئ چې که څه شی ستاسې له لاسه ووځي یا کوم تکلیف درته ورسېږي چې په هغه خفه نه شي الله ستاسې د ټولو کړو وړو څخه خبر ده ثم انزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور لدې کړاوونو وروسته بیا هم الله له تاسې څخه پر ځینو کسانو یو داسې د ډاډیانې غوندې حالت راوس چې هغوی پریشانۍ یې وړل یو بله ډله چې هغې ته یوازې همدا خپلې ګټې ارزښت درلود د الله په باب رنګارنګ جاهلانه انګیرنې کولې چې له سر تر پایه د حق پر خلاف وي دا خلک اوس وایي چې د دې کار په سرته رسولو کې زموږ هم څه برخه شته دوی ته ووایا د هیچ چا پکې هیڅ برخه نشته د دې کار ټولې واکمنۍ د الله په لاس کې دي په اصل کې چې دې خلکو کومې خبرې په زړونو کې پټې ساتلې دي هغه تا ته نه څرګندوي د دوی اصلي هدف دا دی چې که د مشرتابو په واکمنیو کې زموږ څه برخه وای نو دلته به نه وژل کېدو دوی ته ووایه چې که تاسې په خپلو کورونو کې هم وای نو د کومو کسانو چې مرګ لیکل شوی وو هغوی په خپله د خپل وژل کېدو ځایونو ته راوتل او دا پیښه چې وشوه دا د دې لپاره وه چې کوم شی چې ستاسې په سینو کې پټ دی الله هغه وازمی
او ستاسی پزرونو کی چی کم خیره دای اگر برسی رکری الله دزرونو پا حال دیر خپو هیگی ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کتبوا ولقد عفا الله عنهم ان الله غفور حلیم لتاسین کوم خلکو چې د مقابلې په ورځ شاړ ولیوه د حقوق دې تیر وتلو سبب دا و چې د حقوق جنو کمزورې او عمل شیطان د حقوق په خې خوې ولیوي الله غوته بخنو وکړه الله ډیر تیری دنکې او د زغم څښتن دی الذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير کافرانو غوندې خبرې مه کوئ چې که د هغو دوستان او خپلوان کله کوم سفر ته ځي یا په جګړه کې برخه اخلي او هلته له کومې پیښې سره لاس او ګریوان کیږي نو هغوی وایي چې که هغوی له موږ سره وایي نو نه به مړه شوي او نه به وژل شوي و الله دا ډول خبرې د هغو په زړونو کې د غم او افسوس وسیله ګرځوي که دا نه وینو په اصل کې د مرګ او ژوند واکوال همدا الله دی او هغه ستاسې د ټولو حرکتونو څارونکی دی ولئن قتلتم في سبيل الله او متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون که تاسې د الله په لار کې ووژل شئ یا ومرئ نو ستاسې په باب د الله راتلونکی رحمت او بخښنه د هغو ټولو شیانو څخه ډېره غوره ده چې دا خلک یې راغونډوي ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون او كتاسي عمر يا وجل شي په هر حال ستاسي دو طول ورتاق ده هم دي الله لوري تده بما رحمة من الله انت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين ای پیغمبره دا د الله لوی رحمت دی چې ته د دې خلکو لپاره ډېر نرم خویه جوړ شوی که داسې نه وای او ته تند خویه او سخت زړه وای نو دا ټول به ستا له شاوخوا نه خواره شوي و د دوی خطاوې وبښه د دوی لپاره بښنه وغواړه او هغوی سره هم په خپلو کارونو کې مشوره کوه بیا چې ستا اراده پر کومه رایه ټینګه شي نو پر الله توکل وکړه د الله هغه خلق خوښیږي چې د همغه په ډاډې نه کار کوي ینصرکم الله فلا غالب لکم وان یقبلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعده وعلى الله فلیتوکل المؤمنون که الله مو مرستندوی وي نو هیڅ قوت در باندې برلاس کېدی نشي او که هغه تاسی پریگ دی نو بیا له هغه وروسته څوک دی چې ستاسی مرسته وکړای شي نو څوک چې ریښتینی مؤمنان دی هغوی دی یوازې پر الله توکل وکړي وما کان لنبی ان یغل ومن یغل یأتی بما غل یوم القیامه ثم توفی کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون دا دې هیڅ یو پیغمبر کار نشي کېدی چې هغه خیانت وکړي او هر څوک چې خیانت وکړي هغه به له خپل ټول خیانت سره د قیامت په ورځ حاضر شي بیا به هر ساه کښته د هغه د کړو وړو پوره پوره بدله ورکړی شي او پر هیچ چا به هیڅ تیری ونه شي أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من
دِينَ اللَّهِ وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمُ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. خنو دا څنګه کېدای شي چې یو څوک تل د الله په خوښه روان وي، هغه دې د هغه چا غوندې کار وکړي چې د الله په غضب اخته شوی وي، او د هغه وروستی منزل دوزخ وي چې هغه ډېر ناکار استوګنځای دی. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. د الله په وړاندې په دې دواړو ډوله خلکو کې په درجو توپیر دی، او الله د ټولو د عملونو لیدونکی دی. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال. په حقیقت کې خو الله پر مؤمنانو باندې دا ډیره لویه لورینه کړې ده چې په هغو کې په خپله له هغونو یو داسې پیغمبر راپورته کړ چې د هغه آیتونه ورته اوروي، د هغو ژوند سوتره کوي، او هغو ته د کتاب او پوهې ښوونه کوي، په داسې حال کې چې له دې نه مخکې همدا خلک په څرګنده ګمراهۍ کې غورځېدلي وو. أولما أصابتهم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. او دا تاسې څه کوئ چې کله په کوم کړاو اخته شئ نو په دې خبرو خوله پرانیزئ چې دا مصیبت له کوم لوري راغی؟ په داسې حال کې چې د بدر په جګړه کې ستاسې لاسونو د دې دوه چنده مصیبت دښمنې ډلې ته رسولی دی. ای پیغمبره، دوی ته ووایه دا مصیبت په خپله ستاسې لخوا منځته راوړل شوی دی، الله پر هر څه برلاس دی. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. کوم تاوان چې د جګړې په ورځ تاسې ته ورسېد هغه د الله په حکم. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. او د دې لپاره و چې الله وګوري په تاسې کې مؤمنان څوک دي او منافقان څوک دي. هغه منافقان چې کله هغو ته وویل شول راشئ د الله په لار کې وجنګېږئ یا لږ تر لږه له خپل ښار نه قدر دفاع وکړئ، نو ویې ویل که موږ پوهېدای چې نن به جګړه کېږي نو موږ به اروم مرو درسره تللي وای. کله چې هغو دا خبره کوله په هغه وخت کې هغوی له ایمان نه کفر ته ډېر نږدې وو. هغوی په خپلو خولو هغه څه وایي چې د هغو په زړونو کې نه وي، او هغه څه چې هغوی یې په زړونو کې پټوي الله پرې ښه پوهېږي. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. دا همغه خلک دي چې په خپله خو کېناستل، او د هغو ورونه خلک چې وجنګېدل او ووژل شول، د هغو په باب یې وویل چې که هغو زموږ خبره منلې وای نه به ووژل شوي. دوی ته ووایه چې که تاسې په خپله دغه خبره کې ریښتینی یاست نو چې کله مو خپل مرګ راشي هغه وځنډوئ. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. کوم کسان چې د الله په لار کې وژل شوي دي هغوی مړه مه ګڼئ، هغوی خو په حقیقت کې ژوندي دي، د خپل رب په وړاندې روزي مومي. فرحین بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون
يحلفون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. چې الله د خپل لورینې له مخې هغو ته ورکړي دي پر هغه خوښ او سوکاله دي او ډاډه دي چې کوم مؤمنان چې له هغو وروسته په نړۍ کې پاتې دي او لا تر اوسه پورې هلته نه دي رسېدلي د هغو لپاره هم څه ویره او کړاو نشته. تبشرون بنعمت من الله وفضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين. وغوی ده الله پا لورینا و ده هغه پا مهربانی خوشحال و سو کاله دی او هغو تا ترگنده شویده چه الله ده مؤمنان و اجر نزایه کوی. الذین استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح للذین احسنوا منهم واتقوا اجر عظیم. کوم کسانو چې له ټپي کېدو نه وروسته هم د الله او د رسول بلنې ته لبیک وویل په هغو کې چې کوم خلک نیکوکاران او پرهیزګاران دي د هغو لپاره ستر اجر دی. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. او هغه کسان چې خلکو ورته وویل چې ستاسې پر خلاف لوی لښکرې راغونډې شوي دي له هغو نه وویرېږئ د دې په اورېدو یې نور هم ایمان پیاوړی شو او هغو ځواب ورکړ چې زموږ لپاره خدای کافی دی او همغه ډېر ښه کار جوړوونکی دی. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. فپای کې هغوی د الله تعالی له نعمت او لورینې سره بیرته ستانه شول هغوی ته هیڅ راز زیان هم ونه رسید او ده الله ده خوکی سر سم تکولو مرتبه هم وموندله الله دی استر لورون که ده. انما ذلكم الشیطان يخوف اولیاءه فلا تخافوهم وخافون ان كنتم مؤمنین. او ستاسی ته څرګنده شوه چې هغه په اصل کې شیطان و چې خپل دوستان بې ځایه ویرول دی عمله پر اتونکې کې تاسو له انسانانو څخه مو ویریږئ لمانه ویریږئ که تاسو پر ریښتینی توګه د ایمان خاوندان یې. ولا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر انهم لن یضروا الله شیئا یرید الله الا یجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. ای پیغمبره څوک چې نن د کفر په لار کې هاند او هڅه کوي ته د هغو په منډو تړو مه ځورېږه دوی د الله هیڅ کار نشي ورانولی الله غواړي چې د هغو لپاره په آخرت کې کومه برخه ونه ټاکي او په پای کې هغوی په سخت عذاب اخته کیدونکي دي. الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. کوم خلکو چې د ایمان په بدل کې کفر اخیستی دی هغوی په باوري توګه الله ته هیڅ زیان نشي اړولی د هغو لپاره دردناک عذاب تیار دی. لا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. دا مهلت چې موږ هغو ته ورکوو کافران دې دا د ځان لپاره غوره نه ګڼي موږ خو هغو ته د دې لپاره مهلت ورکوو چې دوی د ګناه دروند پیټی وتړي بیا د هغو لپاره سخته سپکوونکې سزا. کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم علیه حتی یمیز الخبیر
غيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم الله با مؤمنان په دې حالت کې هیڅ کله پرې نګدي چې تاسو اوس پکې یاست هغه به سپېڅلي خلک له ناپاکو خلکو څخه بیل کړي خو د الله داسې عادت نه دی چې تاسو پر غیبو خبر کړي د پټو خبرو د ښودنې لپاره چې د هغه له خپلو رسولانو څخه چا ته خوښه شي ټاکي له دې امله د پټو چارو په باب پر الله او پیغمبر ایمان ولري که تاسی دی ایمان او لخدای دی ویری دو چلند غور کری نو تاسی تب لوی اجر در پو برخش ولا يحسبن الذین يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خیرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير كم خلقو تج الله لخبل فضلنا ورکر کرده او بیا هغوی ده بخیلین کار واخلی هغوی دا نگنی چې دا بخیلی د هغو لپاره ګټوره ده نه دا د هغو لپاره ډیره بده ده څه شی چې هغوی په خپله شومتیا راغونډوي همغه به د قیامت په ورځ د هغو د غاړې توق شي د ځمکې او آسمانونو میراث یوازې د الله دی او تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق فيقيني توقع الله ده هو خلق وينا وارد شوي الله بی وزلای دای او مون شتمنیو ده هغو دا وینا با هم مون ولی کو او لدین مخی چه هغو کم پیغمبران پنا حق و جلی اغا هم ده هغو پا عمل نامک سبتی کلا چه ده فیصلی وقت راشی پا هغو وقت که با مون هغو تا وایو چه دادا وست دو زخ دا عذاب خوند وچکی ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد دا ستاسي دا خپلو لاسونو گتا دا الله پا خپلو بندگانو ظالم نده الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين کوم کسان چې وایي الله مونږ ته لارښودنه کړې ده چې مونږ باید هیڅوک د پیغمبر په توګه تر هغو پورې ونه منو تر څو چې هغه زمونږ په مخکې داسې قرباني ونه کړي چې له غیبو راتلونکی اورې ونه خوري هغو ته ووایه تاسې ته له ما څخه مخکې ډېر پیغمبران راغلي دي چې ډېرې زیاتې څرګندې ښکاره نښانې یې راوړې وې او هغه نښانه یې هم راوړې وه چې تاسې یادونه کوئ نو که د ایمان راوړلو لپاره تاسې د دې شرط په وړاندې کولو کې ریښتینی یاست نو تاسې هغه پیغمبران ولې وژل فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير اوس اي محمد صلى الله عليه وسلم که دا خلق تا دروغ جنگنی نو لتان مخکې یو شمیر هغه پیغمبران دروغ جنگنل شوی دی چه کاره ترګندې نښانی صحیفې او روښانوونکي کتابونه یې راوړي وو نفس ذائقه
الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور فبايكي هر سوك ده مارغ خوان سكون كده او تاسی ټول د قیامت په ورځ د خپلو پوره اجرونو مندون کی وریالای اصلا هغه څوک دی چې هلته د دوزخ له اوره وژغورل شي او جنت ته ننه ایستل شي پاتې شوه دا دنیا دا خو صرف یو غولونکی شی دی أنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور أي مسلمان تاسب المال أو سر دوارو فأزمينك واتشول شي او تاسی بل اهل کتابو و مشرکانو څخه ډیرې زورون کې خبرې واوري که تاسی په دې ټولو حالاتو کې د زغم او له خدایه ویرې په چلند ثابت اوسئ نو دا د سترې حوصلې کار دی إذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون دغو اهل کتابو ته هغه کلکه وعده هم وریاده کړه چې الله ورڅخه اخیستې وه چې تاسې به د کتاب لارښودنې په خلکو کې خوروي او هغه به پټوي نه خو هغو کتاب شاته وغورځو او هغه یې په لږ بیه وپلوري څومره ناکاره راکړه ورکړه ده چې دوی یې کوي لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم تاسي هغا خلق لعذابنا خوندي منگيري چه پخپلو کرو رو خوشاله دي او هیلمن دی پا داسی چارو که استاینه وشی چه پا واقعی که حقوی ندی کری پا حقیقت که ده حقول پار در ناکس زا تیار ولله ملک السماوات والارض والله على كل شيء قدير دزمکی و آسمانونو چیختن الله ده او ده هغه پر هر چه لاس برده في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب د ځمکې او آسمانونو په پیدایښت او د شپې او ورځې په تګ راتګ کې د هغو پوهانو لپاره ډېرې نښانې دي چې په ولاړې ناستې او ملاستې الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار هر حالتك خدای یادوی او د آسمانونو او ځمکې په ساختمان کې غور او فکر کوي هغوی په غیر ارادي توګه غږ کوي چې زموږ ربه دا ټول شیان تا عبس او بې مقصده نه دي هست کړي ته له دې نه پاک یې چې عبس کار وکړي نو ای ربه موږ د دوزخ له عذابه وژغوره ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار
تا چې څوک په دوزخ کې واچو هغه دې په حقیقت کې په ستره خواري او رسوایی کې وغورځو او بیا د دغه راز ظالمانو هیڅ مرستندوی نه وي. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. لويا تيختنا مونږ دې یو نارې وهونکي آواز واورېدو چې د ایمان لوري ته یې بلنه ورکوله او ویل یې چې خپل رب ومنئ. مونږ د هغه بلنه ومنله. نو ای زمونږ باداره، کومه ګناه چې له مونږ څخه صادره شوې ده له هغې نه را تیر شه، کومې بدۍ چې په مونږ کې دي هغه ایسته کړه، او په خاتمه کې راته د غوره خلکو ملګرتیا را په برخه کړه. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. خدایا، کومې وعدې چې تا د خپلو رسولانو په وسیله کړي دي هغه له مونږ سره ترسره کړه، او د قیامت په ورځ مونږ له رسوایی سره مخامخ کوه. په دې کې شک نشته چې ته له خپلو وعدو نه مخالفت کوونکی نه یې. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند والله عنده حسن الثواب. ده رب زواب کی فرمائی زل تاسی نه ده هیچ یو دا عمل زائی که اون که نیم که ناری نوی که خز تاسی طول جینه ده جینو هم جنسی است. لده عمل کم خلکو چه زما پا خاطر خپل وطن پری خود او زما پا لار که لخپل کورونو چخه ویستل شول، د هغو ټولې ګناوې به زه ورته وبخم، او هغوی به داسې باغونو ته ننباسم چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. دا د الله په وړاندې د هغو مکافات دی، او ډېر غوره مکافات له همدې الله سره دي. لا یغرنك تقلب الذین کفروا فی البلاد. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، د نړۍ په هیوادونو کې د خدای د نافرمانو بندگانو ګرځې دل دې تا و نه غولوي. متاع قلیل ثم مأواهم جهنم و بئس المهاد. دا صرف د څو ورځني ژوند لږ غوندې خوند دی، بیا به دوی ټول دوزخ ته لاړ شي چې ډېر بد استوګنځای دی. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. د دې پر خلاف کوم خلک چې له خپل خدای نه په ویرېدو ژوند تیروي، د هغو لپاره داسې باغونه دي چې تر هغو لاندې ویالې بهیږي. په هغو باغونو کې به دوی د تل لپاره اوسي. دا د هغو لپاره د الله له لوري د میلمستیا وسایل دي، او څه چې له خدای سره دي د غوره بندګانو لپاره همغه ډېر غوره دي. من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم
إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. فأهل كتابوك هم سكسان داسشتك الله مني پر هغه کتاب ایمان راوړي چې تاسې ته لیږل شوی دی او پر هغه کتاب هم ایمان لري چې له دې نه مخکې په خپله هماغو ته لیږل شوی و. د الله په وړاندې سرونه ښکته دي او د الله آیتونه په لږ غوندې بیه نه پلوري. د هغو مکافات د هغو له پروردګار سره دي او د الله حساب اخیستنه زنګیږي نه. أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أي مؤمنان لزغم نكار واخلي ده باطل پرستانو في مقابل لكي ميرانو وخي ده حق ده خدمت لپارم لا تنگ وطري او لالله نا ويريدون كي وصي هلا ده چه براي ومومي.